میری جسم میری مرضی کے خلاف چوک میں ملا کڑا ہے، ادھر مصلی پہ ملا کڑا ہے، ممبر پر ملا کڑا ہے، ادھر مصلی پہ حق تراویح کے لیے قرآن سنانے کے لیے ملا کڑا ہے. کما تدرانه گورے نو زما دے اہل تدرانه گورے، دے پٹکو والا تا دا عزت پا نظر باندے اگورا، دا توہین رسالت پا دفاع کی پچوک کی ملا ولار دے، پتا باندے گرانی رالا پچوک کی ملا ولار دے. میری جسم میری مرضی کے خلاف چوک میں ملا کڑا ہے، ادھر مصلی پہ ملا کڑا ہے، ممبر پر ملا کڑا ہے، ادھر مصلی پہ حق تراویح کے لیے قرآن سنانے کے لیے ملا کڑا ہے. اور سنو ستا بچے کور کے پیداشو وقت دا اذان دا پارا ملا ولار دے، دا بچی تا اسلامی نم ضرورت دے ما ملا ولار دے، دا بچے بیا عاقل و بالغ شو دا دین ضرورت دے، دا قرآن ضرورت دے، دا قرآن دا پارا ملا ولار دے. بیا دا بچے دے دا نکاح ضرورت راگے بیا ملا ولار دے. اور سنو تو وفات شوے تا تا دا کفن دفن ضرورت شو پا تختہ باندے ولارے، دا غسل طریقہ ندرزی ملا ولار دے، دا کفن و دفن طریقہ ندرزی ملا ولار دے، پا جنازہ باندے ملا ولار دے، کندے تا دے غرزی ملا ولار دے، ستا پا قبر باندے ملا ولار دے، دا درے میں دعا تا دے ملا ولار دے.